سره بود چی اومده بود ولی احمدی ها بود چند نفر بوده کی نیج سره بود نه هیچ کس دیگه آسیب ندیده فقط هم یک نفر ازی کشته شده یک نفرش گرفته شده فقط بیا دمدغه لارنه جناب ولی صاحب یو بل سیمینار ته د حرکت په حال کې وو ولی صاحب دمدغه پیخ په خاطر باندې دلته توقف وکړ چې دغه وسلواله خوانه په شخص ولی صاحب باندې هم فایرونه وشو اما هغه قوی امدګی چې د قبلی راپورونو په اساس باندې د ننګرهار ولایت امنیتي ارګانو درلودله او په خپل ولی صاحب خپل محافظینو ته قومنده ورکړله متقابل ډزې وشولې د ډزو په ترڅ کې یو ځانمرګ برید کوونکی ووژل شو او یو چې د همدغې نقطې نه فرار کړی و د ولایت په طرف باندې فرار کړی و د امنیتي ارګانو لخوا نه ونیول شو.